زوړ غزل دی ملیار صاحب تاسې غوښتنه وکړله چې دا خلک څوک دي چې په خپلو خپو تبرونه وهي. دا خلک څوک دي چې په خپلو خپو تبرونه وهي. تورې په لاس دي خپل ملګري او خپل وروڼه وهي. غږ د پښتون کړي مسلمان دی کلمه هم وایي. غږ د پښتون کړي مسلمان دی کلمه هم وایي. نو ولې بیا د مسلمانو نه سرونه وهي. خو په دغه لاره باندې مه راځه موږ مه دردوه. په دغه لاره باندې مه راځه موږ مه دردوه. د باڼه غشي د خطا نه زی غوټ زړونه وایي. مننه. په دغه لاره باندې مه راځه موږ مه دردوه. د باڼه غشي د خطا نه زی غوټ زړونه وایي. او ای د غرور په برج ختلې دومره مه لوړېږه. ای د غرور په برج ختلې دومره مه لوړېږه. اکثر د غرو په سر نښترې تندرونه وهي. مننه. ای د غرور په برج ختلې دومره مه لوړېږه. اکثر د غرو په سر نښترې تندرونه وهي. او چا چې زما غیور پښتون ولس ته سپک کتلي. چا چې زما غیور پښتون ولس ته سپک کتلي. هغوی ګزار خوړلی اوس هم تندکونه وهي. مننه. او دغه ملیار ته څه حیران او وارخطا غوندې شوم. دغه ملیار ته څه حیران او وارخطا غوندې شوم. مازغي یې پرېښودل په باغ کې او ګلونه وهي. او اخري شعر دی چې د ستا د لاسه به ظاهر داسې ډېر زر ووینې. د ستا د لاسه به ظاهر داسې ډېر زر ووینې. خوشې صحرا کې به په خاورو کې لاسونه وهي.